بسم الله الرحمن الرحيم نن مزید راجو فلمورا فلمورا کې نهم کلاس دی او نهم کلاس چې کوم دی هغه د ټیکس په اړه کې دی او ډیر زیات ضروری سره چې آی موږ فلمورا کې ټیکس څنګه لیکو دا مختلف سټایل کې ټیکس راځي اکثر چې کله یو سانګز یا فلم سٹارټ کوي ور سره یا ختمه کوي ور سره نو په دې کې تاسو کته وګورئ نو ډاون سایډ نه یو ټیکس رواني ور سره برزي یا که تاسو وګورئ چې موږ سره په یوټیوب کې څومره چینل دي هر یو چینل باندې د هر یو کس خپل د چینل نیم ورکړی یا فون نمبر یې ورکړی او دا پټه چې کوم دی لاندې ځي برځي په سنټر کې که په هر ځای کې ستاسو راولئ هغه ستاسو مرضیه نو ټیکس ایډ کولو لپاره په فلمورا کې یا په یو ویډیو کې ټیکس ایډ کولو لپاره تاسو پراشه ټیکس ته او ټیکس لپاره کلیک ورکړئ نو که تاسو وګورئ دلته موږ سره مختلف قسم ټیکس دی سره چې کوم قسم تاسو پکاري نو که تاسو فلحال وګورئ آل ټیکس موږ لرا کړی او په آل کې هر قسم شته سره یعنی کوم قسم چې تاسو پکاري ځنې آف لاین دی سره ځنې په دې کې آن لاین دی سره که چېرته تاسو غواړئ اوس وګورئ دا موږ سره بالکل آف لاین دی دا ټیکس پکې او دا وګورئ انټرنیټ والی ایر سره یعنی انټرنیټ نه به تاسو ډاونلوډ کوئ هغه نه بعد تاسو په فلمورا کې دا یوز کولی شئ خو دلته وګورئ زما سره دا ټیکس دی نو زه دا په خپل پروجیکټ کې ځان سره ایډ کوم نو پروجیکټ کې ایډ کولو لپاره دوه طریقې تاسو ډریک کوئ یا دی پلس لک کلیک ورکوئ نو ډایرکټ په دا ټیکس په پروجیکټ کې ایډ شي سره اوس خو موږ دا ټیکس په پروجیکټ کې ایډ کړ خو زه غواړم چې دا ټیکس او دلته ور سره دا 3D لوګو راوړم اسې جسټ اگزامپل لپاره پریکټ کې بیا ته اپلای کوم نو که تاسو وګورئ چې کله موږ دا ټیکس راوړ دلته اوس ټیکس خو که تاسو دا ویډیو پلی کوئ نو ټیکس بر راغلی ور سره خو زه غواړم چې دا ټیکس موږ خپلې مرضۍ مطابق راولو نو خپلې مرضۍ مطابق راوستو لپاره په دې ټیکس باندې به ډبل کلیک وکړئ او ډبل کلیک نه بعد که تاسو وګورئ اول د دې سټایل خبره در سره چې آیا دا کوم ټیکس چې تاسو خوښیستئ نو دا تاسو څنګه سټایل کې پکار دی نو په دې سټایل کې پکار دی تاسو دا هغې سلیکشن واخلئ کنټرول اے سره اوس که تاسو وګورئ بالکل دا ټیکس موږ سره په دو حصو باندې مشتمل دی نو ځینې ټیم کې ځینې کسانی چې موږ صرف دا یو پکار دی پکې نو دا بل ګورئ دې ځینې که تاسو ډیلیټ کوئ بالکل نه ډیلیټ کوي ور سره نو زه غواړم چې دا یو پات شي دا بل ختم شي نو دې لپاره به تاسو اډوانس راځئ ایڈوانس او سو گورے دا ٹیکس کتا سو گورے بالکل موسر پا دو حصو مشتمل لے یو دائی سدا او یو دائی سدا نو زو غوارم چی دا بر ایسا خط پاتی شی او دا لاند ایسا ختم شی یا لاند استا سو پکار دے چی کم ختم ہوئی نو اب سلیکٹ کے دی زینا او پا خپل کی بورڈ کی بر ڈیلیٹ بٹن پریس کئی اغنا بعد کتا سو اوکے کڑے نو گورے دا یو ختم شو بلر سر پاتے او دا دیر غٹ ہم سلے دار سرا کتا سو دل تا پا ٹیکس کیو گورے نو پا ٹیکس کی مونگ سر دا سی ہر یو ٹیکس پا دریو سلورو حصو باندے مشتمیلی چی تا سو کم تر خوخی اغا تر پخپلا باندے را خشتے شے او زر ازم پا دے باندے ڈبل کلک کرم او ڈبل کلک نه بعد دے ٹیکس لچکم دے کلر ورکوم نو اول با پدے کی کلک کرے اغنا بعد کنٹرول اے دا ٹول ٹیکس پا سلیکٹ کئی او سلیکٹ نه بعد تاسو راشه دې سټایل ته په دې سټایل کې پکار دی په دې سټایل کې پکار دی په دې سټایل کې پکار دی او دا سکرول بٹن لاندې راوله چې کوم سټایل د پکاري نو تاسو ګور دې ځنه غا پخشته شي که تاسو ګورئ نو چې کوم دا ما چینل دی په دې کې وګورئ دا یا دا سټایل ما خښته نو تاسو چې کوم خوخ یې خښته شي په دې باندې وګورئ په دې سټایل کې پکاري په دې کې پکاري جست ډبل کلیک پکړئ او ډبل کلیک نه بعد که تاسو دا پلی کړئ نو بالکل بر پرفیکٹ یعنی صحیح طریقے سره باغ ٹیکس سٹائل لگلے یہ سرا او کم ٹیکس تچ پکاری نو ٹیکس ایڈیٹ کولو پارا آپشن رازی یہ سرا گور مخی کار پکڑو صرف اس منگ ٹیکس اخیشتا دی بلکہ تاسو انیمیشن تراشے انیمیشن ویلے شی ٹیکس لحرکت اور کول یعنی دا ٹیکس چکل رازی یہ سرا نو پتسنگ سٹائل کی منگ سر راشی دا ٹیکس چکل زی نو دا منگ سر سنگ سٹائل کی لار شی نو دی پر تاسو انیمیشن دی لور کولای شئ څنګه انیمیشن هم پکار دی نو رائټ رول دی موږ سره بالکل دا رائټ سایډ لیفت سایډ نه رائټ سایډ ته راشي بلکې اچ لیفت سایډ نه مطلب رائټ سایډ نه لیفت سایډ ته لاړ شي بالکل دا هر یو ډایریکشن نو چې کوم ډایریکشن تاسو پکاري هغه انیمیشن تاسو کولای شئ ولا که په دې سټایل کې پکاري وګورئ پیکسل لیټ والا نو شوګه په دې سټایل کې وره زیر سره نو دا ټول انیمیشن دی ټیکس له حرکت ور کول په یو سټایل کې راوستل نو د اصل کې انیمیشن ویلې شي اوس که تاسو وګورئ په دې کې بیسک سیټینګ دی سره پا
په بیسیک سیټینګ کې اول ارتیج آیا خزه بدل تر شما ډبل کلیک ام پوک او خپل مرزه مطابق زپدې کې ټیکس اخلم نو ټیکس اخلم سایبر او کمپیوټر خو فلحال به داسې کار وکړو چې صرف سایبر به اخلوب کې مزید کلیک ای کړی نو هغه تاسو بیا پدې کې کړی شیخه نو سایبر ټیکس او اوس دا سلیکټ کړئ د دې اول فنډ قسم هم څنګه پکار دی لیکای قسم څنګه پکار دی په دې قسم هم پکار دی داسې وګورئ په دې قسم داسې وګورئ دنیا تیار ریډی میډ قسمونه یې سره د ټیکس والا چې کوم هم پکارې هغه باندې صرف ډبل کلیک وکړئ ډایرکټ پی پلی شیر سره بلکې یو کسی چې نه فنډ سایز زیاتوم یا کموم نو دی پر تاسو راشي څومره پکار دی 68 دی 72 دی سره 90 دی زیاته کې کم هم پکار انتهایی کم 18 فنډ سایز بالکل انتهایی کم شو سره او دا تاسو ګورئ دی ځین سکل یعنی سکل زیاتولی او دا تاسو ګورئ سکل کومول نو ما خبر سره نو که سکل زیاتوي سکل هم زیاتولی شي او که فنډ ټول زیاتوي نو دی ځین بیا دی له فنډ تاسو زیاتولی شي اوس که وګورئ نو زه واپس راځم او دی له فنډ ټول کوم یعنی 72 فنډ سایز اوس وګورئ ډېر زیات شور سره پکې بل د کریکټرو په منځ کې سپیس ورته وښیي چې آیا دا ټیکس ښه کریکټرو منځ کې سپیس خو راځي یار سره که تاسو وګورئ دا ټیکس مونږ بولډ پکار دی بولډ مطلب مضبوط په یار سره اټالیک دا ټیکس په تیر چې ډایګنل اپ باندې په یار سره یعنی په دې کونج باندې په یار سره که تاسو غواړئ چې بالکل دا ټیکس د لیفټ سایډ ته دی سنټر کې دی رایټ سایډ ته دی خو دا هلته اپلای کیږي چې کله تاسو یو پیراګراف وایز ټیکس اخیستی نو بیا کوم سایډ ته لیفټ رایټ سنټر یا جسټیفایم پکار دی نو تاسو ډایرکشن دی ځیله ورکولی شی اوله جسټیفای مطلب دا دی چې بالکل به دا مونږ سره ترتیب کې راځي خو دغه څلور آپشنو اپلای کولو لپاره زما سره دلته وګورئ یو بل قسم ټیکس دی هغه زه راخلم اکثر چې فلم وغیره ختم شي نو که تاسو لیدلی نو دې سټایل کې مونږ سره دا ټیکس راغلی پکې یا به دا وګورئ راواخلو په دې هم ډبل کلیک او ډبل کلیک نه بعد وګورئ اول یې لیکلی کاسټ یعنی په دې فلم کې چا چا کار کړی دی کوم کسان دی یار سره نو اکټر نیم راغلی یار سره اکټر نیم نو تاسو سور کوئ لږ لاندې راشئ او مزید تاسو بیا نور مخ کولی شئ نور دین چې اول مونږ سره په کاسټ کې څوک دی زه به دې ځینه پکې واخلم یعنی اصرار هم واخیسته بیا مزید نور تاسو چینجنګ کړئ اوس که تاسو وګورئ نو دا ټیکس هم کوم سایډ ته پکار دی نور دین چې دا هم لیفټ سایډ ته پکار دی وګورئ بالکل ما دا ټیکس پکار دی په سنټر کې بالکل دا ټیکس ما پکار دی رائټ سایډ ته بالکل هم پکار دی جسټیفای جسټیفای فل دا څومره فریم چې دی بالکل وګورئ دی ځنه او تر دې پورې چې څومره فریم دی دا به فل کړی یې سره او دا جسټیفای مونږ آلریډي ورډ ایکسل او په آفیس کې کمپلیټ ویلې دی بلکې تاسو وګورئ د ټیکس کلر د څنګه پکار دی خو اوس وګورئ مارته دینه مخ کې وی چې ټیکس مونږ سره ډیر قسمونه اوس دا ټیکس تر سره دا بل لاندې نه برخې جیر سره وګوره کاسټ څوک ته اکټر دا میوزیک ته ډایریکټر دا سپیشل ټینګ مطلب پروډوسر دیر سره میوزیک چا اخکړه دیر سره دا ټول انفورمیشن را جیر سره خو که تاسو فکر وکړئ نو مونږ سره دا ټیکس لاندې نه بر ډیر زیات تیزه سره لاړ ځکه چې مونږ دیل ډیوریشن ډیر کم ټایم ورکړو نو اوس ما دیل ډیوریشن زیات ورکړو اوس که دا تاسو پلی کوئ نو بالکل په قرار باندې به دا ټیکس چې کوم دی په قرار باندې به برر سره خیجی خم چې څومره د دې ډیوریشن زیاتوي هغومره به د دې سپیډ کمږي سره وګورئ ورته او چې څومره ډیوریشن کمی نو هغومره به د دې سپیډ فاسټ یعنی تیز به یې سره اوس مونږ لږ ډیوریشن زیات کوله نو اوس په واضح باندې مونږ هر یو پړاو کې چې ډایرکټر نیم وښیي میوزیک چا ایډیټ کړی دی نو دا ټول انفارمیشن یې مونږ لره کړي بلکې تاسو په دې باندې ډبل کلیک وکړئ نو هغه نه بعد د دې کلر هم څنګه پکار دی نو کلر ورکولو لپاره کنټرول اے سره به دا سلیکټ کړئ او کلر زه دې ځینه ورته اخلم یعنی ریډ کلر اخلم نو اوس که تاسو وګورئ بالکل د دې ریډ کلر دی سره که کلر هر قسم اخلئ ستاسو مرضی ده اوس وګورئ بل لاین سپیسینګ دی لاین سپیسینګ د یو دو لاینو ترمنځ سپیس ته څومره پکار دی نو دې لپاره به راشو دا سیکنډ چې کوم ټیکس مونږ اخیستی د دو لاینو ترمنځ سپیس زیاتولو لپاره
تاسو څومره الته نمبر زیاتوي لاین سپیسینګ او ور بزیاته غیر سره تاسو مرزیه ک نمی پکار او بالکل هم سره جوخت پکاري نو دی پر تاسو لاین سپیسینګ با زیرو اخلي پکې بل ګوره لیټر سپیسینګ دیر سره یعنی د کریکټر ترمن څومره سپیس تاسو پکار دی نو کریکټر په منځ کې فار ایگزامپل ک تاسو ګور دلته الریډی موږ سره دا کریکټر سپیسینګ زیات دی نو کنټرول ای سره ما سلیکټ کو او دیز نور دینچ کریکټر سپیس ما کم پکار دی نو راشه دلته چې کله زیرو کوي بالکل به دا ټول سره جوخت پر راغلی ښه او که تاسو زیاتول غواړئ نو دې ځینې تاسو دا کریکټر سپیس زیاتولی شئ نو نارمل بس داسې لږ یې معمولي یخ کوئ دومره ډېر ته ضرور پکې نشته دی نو اوس دا کوم چینجنګ چې تاسو په دې کې وخیشته یعنی اول به راشو لږ به فرنټ سایز دې لږ زیات کړو پکې دا م وخیشته پکې اوس دا ویډیو زموږ سره یا دا ویډیو به ډیلیټ کړو دلته به راشو او یو بل ویډیو به راوړو چې موږ سره لږ لانګ یي که تاسو وګورئ دا ویډیو ده ښه اوس دا ویډیو ما راوړ دا ټیکس له چې کوم دی ټیکس له دې له زه لږ لینت زیاتوم او دې له هم لږ لینت زیاتو هغه نه بعد دلته راځو دا سیکنډ چې کوم موږ اول ویډیو راوړو هغه هم ډیلیټ کړو او ډیلیټ نه بعد معمولی د دې لینت زیاتو موږ چې کوم ټیکس سټایل ورکه کوم ټیکس هم ورکه کوم انیمیشن هم ورکه نو هغه ټول به ستاسو سره پی پلی کېږي خو لوکیشن موږ چیرته پکار دی نو لوکیشن زه دا دلته راوړم او لږ به د دې ویټ کم کړو که تاسو وګورئ دا موږ چې کوم ټیکس راغلی دی بس یو تاسو سیټ کړئ دې ځینې اوکې کړئ او اوکې نه بعد دا ویډیو تاسو جسټ پلی کړئ چې کوم انیمیشن و اوس وګورئ د سایبر چې کوم انیمیشن موږ لږ اپلای کړی هغه انیمیشن کې راغی سره کلر یې کوم ورسره د دې بارډر څنګه ورسره نو څه وګورئ ډیوریشن ختم شو بالکل سایبر ټیکس ختم شو ورسره که تاسو دا سیکنډ ټیکس وګورئ نو اوس په موږ سره دې وخت موږ نه ورکړی ټیکس اوس په وګورئ ټیکس سټارټ شي ورسره او دا کاسټ راغلی دا موږ اصل کې فلحال اخیشته او جسټیفای او د دې ټیکس موږ کلر وغیره نو چینج کړي نو بالکل موږ سره وګورئ دا په هماغه حالت کې دی نو که تاسو چینج کول غواړئ نو بالکل ایزی طریقې سره چینج کولی شئ اوس وګورئ ویډیو ختم دی دا ټیکس سټارټ دی سره ځکه چې د ټیکس لینت وګورئ په دې کې موږ سره زیات دی او ویډیو لینت کم ورسره نو ویډیو ختم شو ټیکس خپل کار سټارټ کړی هغه چې کوم دی لاندې نه بره روان دی سره دومره بسو انشاءالله مزید دویم پارټ کې به